راځم په زمونږ یو بل خور یو پوښتنه کړې ده په نامه د حبیبه 130 B5V. ما دی وایي چې ما د تاسو نه اورېدلي و چې پاکستان یو پروژه اخیستې ده چې ګډوډي به منځته راوړي په منځنۍ اسیا کې. د چا څخه یې اخیستې دي او ولې یې اخیستې دي؟ خو په دې باندې ما خو کافي خبرې کړي، تاسو به زه مختصر دا ځواب درکړم چې دوی د امریکا نه پیسې اخیستې دي او دغه پروژه هم داسې وه چې داعش به تقویه کېږي، منځنۍ اسیا ته به ځي، د افغانستان د لارې نه، او روسیه به په دې باندې تضیفه کېږي، منځنۍ اسیا کې به تشنج راوړل کېږي او دا داعش جوړ شوی د همده لپاره و او همده لپاره دی. تاسو به وګورئ د دې داعش نه به هم د چین په مقابل کې کار اخیستل کېږي، هم د منځنۍ اسیا او هم د ایران او هم د افغانستان په مقابل کې، تر څو چې د امریکا خپل په مرامونو ته نه یې رسېدلي. او دا چې تاسو ویلي ولې اخیستې دي، نو دا خو تاسو ته معلومه ده چې پاکستانیان د پیسو لپاره خپل خویندې میندې خرڅې کړي دي، نو دی هر کار کوي. راځم د سجاد افغان اورور یو پوښتنه دغه کړې وه، دې لیکلي و چې دا د TTP مهم غړی چې بله ورځ ووژل شو، د دې متعلق باندې پروپاګند دا دی چې دغه معلومات د قندهار نه د نوم لیکلی دی چې د ویلي دی چې ملا هیبت الله دغه معلومات د پاکستان سره شریک کړي و ځکه دا وژل شي. آیا دا حقیقت لري که نه؟ زه تاسو دومره ویلی شم چې نه، دا حقیقت نه لري، دا د پاکستان پروپاګند دی او د طالبانو منځ کې د نفاق او د دغې تفرقې لپاره دا خبره کوي. کار دی په خپله کړی دی، دی خپله وژلی دی، اما دا کوي چې موږ ته افغانستان دا معلومات راکړي، افغانستان ورته دا ښکاره ځواب ورکړی چې دا رقم معلومات ورسره نه شریکوي او هغوی دا خبره مو کړه چې تاسو ورته ترهګر وایي، موږ ورته ترهګر نه وایو، دا ترهګر نه دي، دا چې موږ ورسره مرسته کوو نه کوو دا بېله خبره ده، موږ مرسته ورسره نشته، هغې خپله ازادي دا کوي. همدارنګې د تبلیغاتو په ساحه کې د خواجه آصف د طالبانو د TTP په متعلق ویلي دي چې د طالبانو موږ ته ویلي چې موږ که TTP، ځکه دوی ورته ویلي تاسو TTP افغانستان ته راوړئ بوځئ، نو دوی ویلي دي چې موږ ته دا ویلي که TTP زموږ افغانستان ته راولو نو تاسو به 15 میلیونه ډالره موږ ته راکوئ. دا کاملا یو دروغ خبره ده. په دې چې پاکستان په مجلس کې ورته ویلي چې تاسو TTP بوځئ موږ تاسو ته پیسې درکوو، او بیا که افغانستان TTP راولي نو په 15 میلیونه ډالر یې راوړي. 15 میلیونه ډالر هم پیسې دي چې بیا غواړي، خو بیا میلیارډونه به غواړي، 10 میلیارډه به درنه غواړي، کمې خو به نه غواړي، ځکه دا خو تی چې نشي قبضه کولی نو افغانستان به یې څنګه بیا کنټرولوي. نو خبره دا ده چې دا مطلقا یو دروغ دی چې دا خواجه آصف یې وایي او په ده باندې اعتبار او باور مه کوئ. همدارنګې 2 پاکستاني د یو جنرال او هم یو لوی دیپلومات، جنرالانو کې جنرال احسان الحق چې پخوا د ISI رئیس و، هغه ویلي دی چې پاکستان عکس العمل د افغانستان سره باید ډیر احتیاط نه کار واخلي. هر اقدام یا هر غلط اقدام چې دی کوي دا د افغانانو په حافظه کې پاتې کیږي او د دې نتایج به د پاکستان لپاره ښه نه وي. بله خبره منصور احمد خان کړې ده، پخوانی سفیر د پاکستان چې په افغانستان کې هم سفیر و، هغې ویلي چې نظامی اقدامات دا مشکلات نور هم زیاتوي، دا مشکلات نه حل کوي، بهتره دا ده چې پاکستان د افغانستان سره خپل دیپلوماتیکو اړیکو د لارې نه د مسایل حل کړي او د نظامي نه ډډه وکړي. او آخر خبره ده، یو پیشنهاد دی په نامه د کابل زمین 15598، زه نه پوهېږم چې کابل زمین خور ده که ورور دی، ده دا ویلي دي چې یو پیشنهاد لرم امارت اسلامي ته که دوی یو اداره جوړه کړي چې پاکستان شناسۍ باندې او دا په وزارت خارجه کې د دوی کار هم دی چې دوی په پاکستان باندې نظارت وکړي او کنټرول ولري. د دې ورور د معلومات لپاره ویم چې دا په نړۍ کې ټولو ممالکو کې د غټو مملکتونه کوم یو چې بیا تاسو مهمي مخصوصي د هغه لپاره تاسو سلونه لري، د هغې لپاره د هماغه مملکت مثلا پاکستان شناسی، هندوستان شناسی، یا فرضاً بیا د سیمه باندې سویلي اسیا یعنی جنوبي اسیا پیژندنه، مرکزی اسیا پیژندنه، شرق الاوسط پیژندنه، په دې رقم سره دا پیژندنې بیا په وزارت خارجه کې یو ستراتیژیک ادارې چې هغه ستراتیژیک مطالعې لپاره خپل دغه لري او هغوی دا کار کوي او هلته دا
ډیپلوماټانو دی خپل نظریات خپل مقالې ورکوي او نظریات کیږي بنا دا یو پروسیجر دی دا یو دغه دی چې په وزارت خانو کې د لپاره پیشنهاد ته ضرورت نشته دا هم د اوس موجود دی او په دې باندې کار کیږي پاکستان شناسي هندوستان شناسي د نفر الته خپل نظریات ورکوي او هغه نظریاتو باندې عمل کیږي. نو دا د نن ورځې موضوعات چې تاسو سره مې شریک کړل هیله ده چې دا برنامه وګورئ خوښه کړئ او سبسکرایب یې کړئ لایک ووهئ زنګوله ووهئ او دوستانو سره شریکه کړئ. تر بل برنامې چې ستاسو حضور ته حاضرېږم تاسو په لوی رب العزت سپارم وما علینا الا البلاغ.